د کوزدیر درای اسبن خوشحال پټی باغ لویګند د دغ رایز سیمه په قدرتي حسن کې خپل اسانی نه لري. اوله خو زه د ویټي خبر والا ډیر شکر گزار یم چې زموږ د علاقې ته دوی رالو ډیر په مینه محبت سره. زموږ د ډیر خپل علاقې دا باید د مری او د کلام نه دا ډیر به تر ده. په دې کې په دسمبر کې واوره شروع کیږي د مئی پورې دې کې واوره پرته وي. د سواد سره لګېدلې د دې سیمې په لوړو غرونو د ژمي واوره تر څو میاشتو پرته وي. همدغه وجه ده چې دا سیمه په سخته ګرمۍ کې یخوي او چې کله په دې واورو د نور ګرمي لګي نو د دې سیمې هر تنګې د اوبو ډک په بهېدو او زړه راښکونکي ابشارونه جوړوي چې د نږدې نظارې د کتو سره تعلق لري. نښترې او ډېرې ښکلې یخې یخې اوبه دي. د دې دا اوبه چې دي نو د په اوړي کې ډېرې زیاتې یخې او ډېرې ښکلې اوبه دي. ردېځې او زموږ د علاقه ډېره زیاته مزیداره ده. دا چمنونه دي او ښکلې علاقې دي. خو دې قدرتي حسن او ښکلا نه خوند اخستو دپاره دې سیمې ته د تلي سړک حالت ډېر خراب دی او د اسبن بازار نه تر باغ د نیمې ګنټې لار د سړک د خراب حالت په وجه تر دوه ګنټو پرېوځي. علاقه چې کومه ده نو دا د روډ په لحاظ ډېره وروسته ده. موږ ته د روډ نه ډېر زیات غټ تکلیف دی. دلته کې د سیر و سیاحت هر لحاظ دغه شته دی خو د روډ په حواله سره چې موږ وګورو دلته کې څوک راتلی نه شي. زموږ بیمار ته تکلیف دی، زموږ میلمه ته تکلیف دی. د اسبن نه باغ او خوشحال پټي ته تلی دا سړک زیاتره کچا او تنګ دی. ځای په ځای د کانو ډک او چې کومه حصه پخه شوي نو د کډو د لاسه په نش حساب ده چې له وجې په د ګاډو تګ ډېر په ګرانه کیږي او زیاتره اولس زنانه او ماشومان په کیلومترو پیدل تک کوي. اولس ستړی او د ګاډو خاوندان پریادي دي. روډونه زموږ ډېر زیات خراب دي. د څو مودې مخکې یو اته کیلومتره لار چې زمونږ پخه شو وه چې اوس هم هغه قابل استعمال نه ده. نو روډونه کچه دي. لحاظه مونږ دا یو درخواست کوو د دې چینل په ذریعه باندې چې په دې باندې د مخکې بالا افسران دا د هغوی په نوټس کې راشي چې په دې باندې غور او فکر وکړي. علاقې ته چلیږو خو دا روډ ډېر زیات خراب دی. دلته د خلکو نه چې کرایه نه اخلو نو دا زیاتې دي. کرایه نه کورونه ورکوي. دا روډ د وجې نه زموږ ټیرونه هم خرابېږي. ګاډی هم دیشال دی چې دیشال ته ورسي چې هغه بیا په پیسو جوړېږي نه. لارې او سړکونه د ترقۍ نښې دي. که چیرې د دې سیمې سړک صحیح شي نو سیاحت د دې ځای د اولس ژوند بدلوي شي. د اسبن درې باغ او خوشحال پټي سیمه د سیاحت په حواله د ملک د یوې حصې نه هم کمه نه ده خو د ذمه دارو د ړندې سترګې د لاندې ده. محمد اسرار، خیبر نیوز، باغ، کوزدر.